بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، موږ او تاسې په دې درس کې راورسېدلو ریویژن ته. ګوره دلته یې لیکلي ریویژن، دلته درته لیکم تر څو دا لغات باندې تاسو پوه شئ. ریویژن ویل کېږي تکرار ته. په دې درس کې به تاسو تکرار کوئ یا دا په حقیقت کې ستاسو یو ټیسټ دی. ګوره دلته یې لیکلي ټیسټ 1 لومړی امتحان. دا ستاسو امتحان دی، خو زه تاسو سره کومک کوم، یو څو لغتونه دلته تاسو ته یو څو حل کوم. بیا دلته لیکلي لوک اینډ سی. لوک معنا وګوره، ان معنا او، سی ووایه. تاسو به خپلو کتابونو ته ګورئ او بیا به د دغه لغتونو چې د اول نه شروع د شلو پورې، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 شلو پورې دا لغتونه تاسو ته درکړل شوي دي. د دې به تاسو نومونه وایاست. که چېرته مو کوم نوم نه وي زده، دا ویډیوګانې بیرته وګورئ تکراري، او یا خپل کتابونه وګورئ. لومړی دلته تاسو ته یو 3 مثاله زه حل کوم. دلته تاسو ته لومړی تصویر کې پیشو ده. نو تاسو باید پوه شئ چې پیشو ته په انګلیسي کې څه ویل کېږي. کیټ ورته ویل کېږي. پیشو ته کیټ ویل کېږي. نو تاسو باید د هغې نوم ولیکئ ځان سره په کتابچه کې، یا باید د هغې نوم مستقیم ووایئ. دوهم لغت پیاله ده. پیاله ته په انګلیسي کې څه ویل کېږي؟ کیپ. تاسو باید ووایئ کیپ. دلته د اووم ته راشئ. په اووم کې لیکلی د څه شي تصویر دی؟ د پکې تصویر دی. نو تاسو باید پوه شئ چې پکې ته په انګلیسي کې فین ویل کېږي. صحیح شوله؟ نهم ته تاسو راشئ. بکس دی. نو تاسو باید پوه شئ چې بکس ته په انګلیسي کې باکس ویل کېږي. تاسو باید مستقیم د هغې نوم واخلئ. 14م لغت ته که چېرته تاسو راشئ، یو قلم دی. قلم ته په انګلیسي کې پین ویل کېږي. نو په همدغه شکل باید تاسو د دې 20 وړو لغتونو څه شی مو باید زده وي، نومونه مو باید زده وي، او تاسو باید دا ټولې په خپلو کتابچو کې د اول څخه د 20 پورې دا ټول لغتونه ولیکئ. کتاب څخه مو هم نقل وکئ د کتاب په کومک سره، او یا دغه درسي ویډیوګانې هم تاسو بار بار وګورئ تر څو تاسو دا 20 لغتونه په صحیح ډول باندې زده کئ، د هغې لیکل زده کئ. ګوره د ټولو نه مهمه خبره ګرانو زده کوونکو، که چیرې تاسو غواړئ چې انګلیسي زده کئ او په انګلیسي کې آینده تاسو تکړه واوسیږئ، په انګلیسي ژبه باندې پوه شئ، په انګلیسي ژبه باندې خبرې وکړلی شئ، په انګلیسي ژبه باندې تاسو لوستل وکړی شئ، په انګلیسي ژبه باندې تاسو د انټرنیټ څخه یو څه زده کئ، نو تاسو ته ضرور ده چې تاسو باید لغاتونه ډیر زیات زده وي. د لغاتونو سپیل یا د لغاتونو لیکل باید ستاسو زده وي. صحیح شوله؟ دا ډېرې مهمه موضوعګانې دي. د کتاب څخه په کومک باندې تاسو باید دغه ټول لغاتونه زده کئ. د دې لیکل مو باید زده وي او د دې لوستل مو هم زده وي. راځو د دې امتحان دوهمې برخې ته، یا د دې تکرار چې هلته لیکلي هی شي اټ از. څه معنا؟ یعنې دلته تاسو ته ځینې لغاتونه درکړل شوي دي، تصویرونه درکړل شوي دي. دا به تاسو په داسې شکل باندې لیکئ لکه د مثال په ډول. دا چې دی لومړی یو کتاب دی. لومړی تاسو باید د دې نوم زده کئ چې دا یو کتاب دی. بیا باید تاسو په دې باندې پوه شئ چې د دې سره باید زه کوم ضمیر استعمال کړم. کتاب دپاره موږ ویلي چې اټ استعمالیږي. نو اټ سره موږ او تاسې ویلی چې ټو بي ورب از استعمالیږي. او به لیکئ چې اټ از بوک نه مخکې باید تاسو راولئ. نو وبه وایئ چې اټ از ا بوک. ولې مو راوسته؟ اما په دې خاطر باندې راوسته چې دا بوک چې دی دا په واول باندې شروع دی، نو ځکه موږ بي راوسته. صحیح ده؟ دوهم مثال زه تاسو ته وایم. فرض که دلته تاسو 8م لغات وګورئ. مڼه ده. لومړی باید تاسو پوه شئ چې مڼې ته په انګلیسي کې څه ویل کېږي؟ اپل ویل کېږي. لومړی به دا تاسو په کتابچو کې داسې ولیکئ اپل چې دا یو مڼه ده. نو دې دپاره موږ اټ استعمالوو. لیکو چې اټ. دې څخه وروسته تاسو ټو بي ورب، د اټ څخه وروسته ټو بي ورب موږ تاسې ایز استعمالوو. اپل ګوره په واول باندې شروع شوی، لیکو چې اټ ایز ان اپل. که موږ او تاسې داسې ووایو چې اټ ایز ا اپل، د ګرامر درنګانه اټ از رانګ، دا غلط دی. ولې؟ چې اپل چې دی دا په واول شروع شوی، نو ځکه موږ وایو چې اټ ایز ان اپل. صحیح ده؟ دلته 11م لغات ته راشئ. دا عمر دی.
نو عمر چې دی یو نر دی نو موږ لیکو چې هی ایز بیا لیکو عمر. صحیح ده. 12 لغات ته راشئ. دا څو ده؟ ساره خان ده، نجلۍ ده، نو د دې دپاره موږ شي استعمالوو. شي ایز ساره خان. دا څوک ده؟ ساره خان ده. نو په همدې شکل تاسو دغه 20 لغاتونه چې دلته درکړ کړي دي په دقت سره یې وګورئ، نومونه یې زده کړئ. صحیح ده. د هغې څخه وروسته تاسو په ذهن کې راولئ چې د کوم دپاره باید موږ ایټ استعمال کړو، د کوم دپاره باید موږ هی استعمال کړو، د کوم دپاره باید شي استعمال کړو. که چیرته قلم، کتابچه یعنې بېجانه شیونه یا حیوانات وو هغې دپاره به تاسو ایټ استعمالوئ. که چیرې نارینه وو هغې دپاره به شي، که چیرې ښځینه وو هغې دپاره به شي استعمالوئ، او که چیرې نارینه وو هغې دپاره به هی استعمالوئ.